بسم الله الرحمن الرحيم قدرمنو محصلینو ورونو زموږ دی بیولوژي دی علم دی څانګو پاتې برخې هغه هایجن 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 څه شی دی موږ وایو چې هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو د صحت ساتنې مطالعه کوي صحت دا قدرمنو یو ثروت دی دا یوه شتمني ده اوس موږ څنګه کولی شو چې موږ صحت وساتو مثلا یو شخص دی ډیر زیات خوراک کوي پروټیني خواړه خوري شحمیات خوري کاربوهایډریټي خواړه خوري خو ویټامینونه نه خوري منرالونه نه اخلي ډیر زیات غوړ خوري مگر میتابولیزم لوړ نه بیایي یعنی معنا کار نه کوي کسب نه کوي څه فکر کوئ تاسې چې آیا د ده صحت به تر یو وخته روغ پاتې شي نه طبعا د ده به کولسترول لوړیږي د ده به ټي جي یا ترایګلیسرایډ لوړیږي دا به معمول دی په مشکلاتو باندې اخته کیږي د ده صحت به چاخیږي حتی دا به امپلیمیشن کوي دا به ایډیمیا کله کله کوي پړسوب به کوي وجه دا ده چې کله کله به دته د زړه ناروغۍ پیدا کیږي کله به دته د والونو د بندېدو ناروغۍ سمیلې نروال بندې دا نو د دې ساتنه فرض ده اوس که چېرته موږ بیا هایجن د علم په وسیله باندې ځان مطالعه کړو هایجن علم مطالعه کړو موږ ته به د صحت معلومات وشي صحت به مطالعه کړی وي موږ ځکه صحت یو امانت دی موږ څنګه کولی شو چې دا امانت ښه وساتو نو که چېرته موږ د هایجن علم مطالعه کړی وي او لوستی مو وي هایجن هغه علم دی چې د صحت او صحت ساتنې څخه بحث کوي څنګه کولی شو چې په معاشره کې سپینګیري خلک یا هغه سپینګیري میندې زړې میندې یا ځوانان خلک یا مثلا ماشومان خلک موږ څنګه یوې مور ته توصیه کولی شو چې یو ماشوم ته شیدې ورکړه دا خواړه ورته ورکړه پروټین ورته ورکړه پروټیني خواړه ورته ورکړه میوې ورته ورکړه ویټامینونه ورته ورکړه هغه خواړه ورته ورکړه چې په هغې کې منرالونه ویټامینونه او پروټینونه موجود وي تر څو پورې چې دا ماشوم وده وکړي نمو وکړي یو ځوان څنګه کولی شو چې موږ دې ته تشویق کړو چې ستا صحت باید ښه وي ځکه ته روزمره ژوند کې کار کوې کسب کوې او د دې کار او کسب دپاره انرژۍ ته ضرورت دی انرژي د کار کولو قدرت او توان دی نو په لحاظه موږ وایو چې دا به د هایجن علم موږ مطالعه کړی وي یو شخص سپینګیری شو عمر تیری شو نوي کاله پنځه نوي کاله اتیا کاله عمر لري اوس څنګه موږ کولی شو چې هغه ته موږ دا قناعت ورکړو چې بابا یا کاکا ډیر غوړي مه خوره وازدې مه خوره هغه خواړه ډیر مه خوره چې هغه شحمیات لري هغه خواړه ډیر مه خوره چې هغه راځه خڅه وخوري داسې خواړه ورته توصیه کړو لکه میوه شوله داسې خواړه ورته توصیه کړو چې دا پې ژوندی وي دا پې ښه وي او د ده صحت پې ښه وي دا معنا دا چې موږ به د هایجن د علم مطالعه کړی وي ځکه موږ صحت ساتنه کولی شو صحت ساتنه هغه وخت کولی شو چې موږ د هایجن علم مطالعه کړو موږ به د غذایي موادو موږ به د خپل ژوند په اړه باندې موږ به د خپل ژوند رول په اړه باندې مطالعه کړی وي یو بل علم دی چې هغې ته موږ مایکولوژي وایو مایکولوژي مایکولوژي څه شی دی مایکولوژي هغه علم دی چې پنجیان مطالعه کوي او پنجیان هغه ژوندي موجودات دي چې په خپله ځان ته غذایي مواد نشي جوړولی بلکې دا هیتوتراپیک دي پنجیان هیتوتراپیک دي نو پنجیان معمولا موږ وایو چې دا د مایکولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي مختلف پنجیان دي پنجیان ډیر مختلف پنجیان دي تاسو ګورئ چڼیا ساده مثلا پوپنکونه دي وهذا القياس درېم وارن د ناروغیو د رامنځته کېدو په پنکونه دي پنجیان دي دا ټول هغه څه دي چې دا په نباتاتو کې په حیواناتو کې په دې ټولو کې موجود دي خصوصا په نمجنو ځایونو کې د ډوډۍ پنجیان دي دا علم دی چې د مایکولوژي په نامه باندې یادیږي او مایکولوژي هغه علم دی چې پنجیان مطالعه کوي یو بل علم دی چې هغې ته موږ پروتوزوالوژي وایو پروتو او زوا پروتو او زوا د دوه یوناني کلمو څخه اخیستل شوې کلمه ده چې پروتو په معنا د لومړني او زوا په معنا د حیوان نو پروتوزوالوژي هغه علم دی چې یو حجروي ژوندي موجودات مطالعه کوي هغه ژوندي موجودات چې د هغوی بدن د یوې حجرې څخه جوړ شوی وي بدن د یوې حجرې څخه جوړ شوی وي دا ژوندي موجودات
د پروتوزوالوژي په وسیله باندې مطالعه کیږي. کچې ته موږ د پروتوزوالوژي علم مطالعه کړی وي، د هغې سره آشنایي ولرو، د هغې سره هم سروکار وي، په هغې باندې وپوهېږو، نو دا به په دې معنا باندې چې موږ به د پروتوزوالوژي علم مطالعه کړی وي. راځو یو بل علم چې هغې ته موږ بکتریالوژي وایو، بکتیریا. تاسو ګورئ دا بکتریا اصلا قدرمنو دا په دوه ډوله ده په ټوله معنا باندې، یو مفیدې بکتریاوې دي او بل مضرې بکتریاوې دي. مفیدې بکتریاوې هغه بکتریاوې دي چې د هغې څخه په ورځني ژوند کې موږ خلاص نه یو، او نه موږ د مضرو بکتریاو څخه خلاص یو، خو مفیدو بکتریاو ته موږ ضرورت لرو. لکه په فرمنټیشن کې، د اچار په جوړولو کې، د مستو په جوړولو کې، د خمیرې په جوړولو کې، همدارنګه د الکول په جوړولو کې، یا د انسان په بدن کې داسې بکتریاوې شته چې هغه مفیدې په ډایجستیو سیستم کې یا د هاضمې په سیستم کې ډېر مهم رول لري. نو موږ څه وایو؟ بکتریالوژي هغه علم دی چې یو حجروي نباتات مطالعه کوي. یو حجروي نباتات د یو حجروي نباتاتو په ارتباط باندې کافي مطالعه د بکتریالوژي د علم په وسیله باندې سرته رسیږي. یو بل علم دی چې هغې ته موږ بایو کیمستري وایو. بایو کیمستري د ژوند کیمستري ده، هغه کیمیا ده یا هغه کیمستري ده چې په ژوندیو موجوداتو کې کیمیاوي تعاملات څنګه کوي، مطالعه کوي. لکه د مثال په ډول باندې کیمیاوي تعاملات دا په دوه ډوله دی، یو انابولیک تعاملات دي، یو کتابولیک تعاملات دي. یعنی معنا یو انابولیزم دی او یو څه شی دی کاتابولیزم دی. تاسو ګورئ تخریبي کیمیاوي تعاملات دي، تعمیري کیمیاوي تعاملات دي. خپل انابولیزم چې دی دا معمولا تعمیري کیمیاوي تعاملات دي، هغه کیمیاوي تعاملات دي چې په بدن کې له ساده کیمیاوي عناصرو څخه پیچلي کیمیاوي مرکبات جوړیږي. یو دویم دا چې کاتابولیزم یا کاتابولیک کیمیاوي تعاملات هغه کیمیاوي تعاملات دي، تخریبي کیمیاوي تعاملات دي چې په بدن کې له پیچلو کیمیاوي مرکباتو څخه ساده کیمیاوي مرکبات جوړیږي. شحمیات، پروټینونه، کاربوهایډریټونه په ډیرو کوچنیو ساده مرکباتو باندې بدلیږي تر څو پورې چې ورڅخه لاسته راشي، انرژي ورڅخه لاسته راشي. دا نو معمولا موږ وایو د بایو کیمستري علم دی، او بایو کیمستري هغه علم دی چې په ژوندیو موجوداتو کې کیمیاوي تعاملات مطالعه کوي، چې څنګه په ژوندیو موجوداتو کې یوریا رامنځته کیږي، څنګه په ژوندیو موجوداتو کې د شحم فیصدي لوړیږي، څنګه په ژوندي موجوداتو کې معمولا د پروټینونو فیصدي لوړیږي، څنګه په ژوندیو موجوداتو کې د کیراټینین فیصدي لوړیږي. ولې مثلا هغه کیمیاوي عمل چې په بدن کې په پښتورګو کې اجرا کیږي نه اجرا کیږي، ولې اجرا کیږي؟ دا ټول هغه څه دي چې معمول دي. یا مثلا موږ وایو چې د کیمیاوي تعاملاتو په وجه باندې انسان په بدن کې د مختلفو کیمیاوي مرکباتو مایده کیدل یا د مختلفو ساده مرکباتو بدلیدل په مغلق مرکباتو باندې، دا د بایو کیمستري علم دی. یو راځو د پالینټولوژي علم دی، خپل هغه علم دی چې د نباتاتو او حیواناتو د فوسیلونو په ارتباط باندې خبره کوي. اصلا فوسیل څه شی دی؟ فوسیل د پودر له کلمې څخه اخیستل شوی دی، او پودر په لاتیني ژبه کې کیندنو ته وایي. نو فوسیلونه څه شی دی؟ فوسیلونه اصلا د هغه پخوانیو بقایاو ژوندیو موجوداتو بقایاو دي کوم چې په تیرو جیولوژیکي دورو کې ژوند کوو. هغه ژوندي موجودات که هغه نباتات دي که هغه حیوانات دي، هغه نباتات او حیوانات او بقایاوې دي کوم چې په تیرو جیولوژیکي دورو کې ژوند کوو. مثلا په تیرو جیولوژیکي دورو کې په تریاسیکه دوره کې ژوند کوو، په جوراسیکه دوره کې ژوند کوو، د کمبرین په دوره کې ژوند کوو، د پری کمبرین په دوره کې ژوند کوو، یا په میزوزویکه دوره کې ژوند کوو، یا په پروتوزویکه دوره کې ژوند کوو، یا په سونوزویکه دوره کې ژوند کولو. دا زمانی دي، پیړۍ دي، تیرې شوې دي، کلونه کلونه، میلیونونه میلیونونه کاله په دې باندې تیر شوي دي، په دې دورو کې خپله خپله ژوندي موجودات موجود وو. د مثال په ډول تاسو ګورئ ډایناسور یو قوي الجسده حیوان وو، د زمانې په تیرو دورو کې ژوند کوو. د نن نه تقریبا سوونه کاله مخکې، بلکې زرونه کاله مخکې په جیولوژیکي دوره کې ژوند کوو، خو نن د هغوی موجودیت نشته د ژوند په لحاظ باندې. مګر آثار چې د فوسیلونو په شکل باندې د هغوی بقایاوې نن د ځمکو لاندې پرتې دي، نن نننی انسانان د کیندنو په اساس باندې د هغوی هډوکي راوباسي، د هغوی غاښونه راوباسي، د هغوی د کوپړې یا د جمجمي هډوکي راوباسي د فوسیلونو په شکل باندې. وچته ده چې اصلا دا فوسیلونه دي، او فوسیلونه د فوډر د کلمې څخه اخیستل شوي، فوډر کیندنې ته وایي. فوسیل ته
هغه ژوندیو موجوداتو بقایا وي دي کوم ژوندیو موجوداتو چې په تورو جیولوژیکو دورو کې ژوند کوو. نن د پالینټولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي. نن د پالینټولوژي علم دی چې نن فوسیلونه مطالعه کوي، لکه د مثال په ډول باندې د ډبرو سکاره. د ډبرو سکاره، د ډبرو سکاره دا د تیرو جیولوژیکي دورو د هغه لویو سترو نباتاتو هم هغه پاتې شوني دي چې د دریو عمده دلایلو له وجې نه دا د ډبرو په سکرو بدل شوي دي. اول د ځمکې د باندني پوړ فشار، د ځمکې د باندني پوړ فشار. دویم د داخلي د تودوخې درجه. او دریم خپله باندې د اکسیجن غیاب. دغه درې عمده دلایل دي چې پخواني نباتات د خاورو لاندې شوي دي په هغه وخت کې چې ترانسګریشنونه رامنځته شوي دي، بغاوتونه د لویو بحرونو رامنځته شوي دي، یا ریفریجنسونه رامنځته شوي دي، یا د غرونو د زلزلو د وجې نه غرونو دا څوکي یا د غرونو اړخونه یو په بل باندې ورغلي او نباتات لاندې شوي دي. نو د ځمکو باندنی فشار، د داخلي اکسیجن غیاب، او د خپله د معمول نه موږ وایو د داخلي تودوخې درجه سبب د دې شوي ده چې شی رامنځته کړی دی، فوسیل رامنځته کړی دی. نو فوسیلونه د پالینټولوژي د علم په وسیله باندې مطالعه کیږي. یو راځو وایرولوژي ده. وایرولوژي کوم علم دی؟ وایرولوژي هغه علم دی چې وایروسونه مطالعه کوي. قدرمنو، نن د فاج وایروس دی، یا مثلا د تنباکو وایروس دی، یا مختلف نور هغه وایروسونه دي مایکرو چې هغه ایچ آی وی وایروس دی، یا مثلا مختلف نورې ناروغۍ دي، وایروسي ناروغۍ دي. خو قدرمنو، نن تاسو وګورئ چې موږ د کووید 19 یا د کرونا وایروس چې نن په جهان کې دا یوه نوې فیخه ده، دا وایروسي ناروغي ده. او ډېر کوشش دا وکئ قدرمنو چې د دې وایروسي ناروغۍ څخه د ژغورلو لپاره هیڅ لاره نوره نشته. یوازې لاره همدغه ده چې وقایه بهتر و ارزانتر از معالج. دوهمه خبره دا ده چې په کور کې پاتې شئ، سیف هوم، په کور کې پاتې شئ. دریمه بنیادي خبره دا ده چې هغه خواړه وخورئ چې تاسې ته ګټه رسوي او د سي د ویټامین یا اسکاربیک اسید ډېر ولري. څلورمه موضوع دا ده چې لاسونه همیشه لپاره ومینځئ. پنځمه خبره دا ده چې د ډېر زیات ازدحام څخه ځان وساتئ. نو وایرولوژي یا هغه علم چې وایروسونه مطالعه کوي دا د وایرولوژي د علم په نامه باندې یادیږي. یو راځو د فایکولوژي علم دی. فایکولوژي علم کوم علم دی؟ فایکولوژي هغه علم دی چې الجیان مطالعه کوي. اوبړۍ چې موږ ورته وایو، اوبړۍ سره الجیان دي، آبي الجیان دي، شنه آبي الجیان دي. دا نو دا د بحیره احمر چې موږ ورته وایو، یا بحر الاحمر ورته وایو، یا په پښتو کې ورته سره بحیره وایي. د دې سرې بحیرې نوم دا اوبه سرې نه دي، خو په دې باندې سره الجیان پراته دي. د دې سرو الجیانو د وجې نه دا د سرې بحیرې په نامه باندې یادیږي. نو همدا علت دی چې مختلف نامې د الجیانو دي. نو الجیان یو علم دی چې هغه د پایکولوژي د علم په نامه باندې یادیږي. یو بل علم دی چې هغې ته موږ فارماکولوژي وایو. فارماکولوژي، تاسو ګورئ ورونو، دې جدول ته که مراجعه موږ وکړو، د دې کیمیا په دې جدول کې ټول 113 کیمیاوي عناصر دي چې په دې کې تقریبا ډیر کم عناصر دي چې هغه په طبیعي ډول، په مصنوعي ډول باندې جوړ شوي دي، او نورې په طبیعي ډول باندې رامنځته شوي دي. خو که تاسې دغه 113 کیمیاوي عناصرو ته وګورئ، او نن تاسې یو ډرګ سټور ته لاړ شئ، یو میډیسن سټور ته لاړ شئ، او هلته تاسې وګورئ مختلف خاندانونه به د درملو تاسې وګورئ، کوم چې موږ د کیمیکل ډرګس په ارتباط باندې خبره کوو، د کیمیاوي دواګانو په ارتباط باندې خبره کوو، موږ وایو چې دا به تاسې زرګونه نه ورته ورسئ. نن په دنیا کې د هر مملکت ځان ته فارمولونه دي دواګانې. د هر فارمول بیا مختلف نوعې لري، هغو کې ایزو حالتونه زیاتیږي او ایزو حالتونه پکې کمیږي، او د ایزو حالتونو او د کمیدو د زیاتېدو په وجه باندې د دواګانو هغه اثر کې، د دواګانو په کیفیت کې کمی او زیاتیا رامنځته کیږي. نو لکه اومپرازول دی، ایزو اومپرازول دی. اومپرازول هم د معدې لپاره دی، ایزو اومپرازول هم د معدې لپاره دی، خو ایزو اومپرازول د اومپرازول نه قوي دی، مغلق دی، پیچیده دی. نو موږ څه وسوایو؟ موږ وایو فارماکولوژي هغه علم دی چې دا د دوا د جوړولو علم دی، د دوا د جوړولو څخه بحث کوي. نن تاسې ګورئ په یو میډیسن سټور کې یو سړی دی، هغه نسخې اخلي، پرسکرپشن اخلي، یوه نسخه اخلي، او هغه که چېرته د فارماکولوژي علم نه وي ویلي، هغه فارمسیست نه وي،
هغه د دولت قوانینو لاندې په میډیسن سټور کې نه پریښودل کیږي. نو همدا علت دی چې فارماکولوژي هغه علم دی چې هغه د دوا د جوړولو علم دی، د دوا د جوړولو څخه بحث کوي. بل راځو موږ د راډیولوژي په اعتبار باندې خبره کوو. تاسې وګورئ نن په دنیا کې د لاس ماتېدنا یا د پښې ماتېدنا یا د هډوکي ماتېدنې دپاره نن موږ د ایکس وړانګې لرو یا د ایکس رای وړانګې لرو. همیش دپاره هغه ډاکټران یا هغه استادان چې هغوی د هډوکو په اړه باندې معلومات لري، او یو څوک ورته ورشي او ورته ووایي چې زما هډوکې خوږیږي، نو هغه ورته وایي چې تاسو یو ځل د دې ایکس رای واخلئ، ایکس رای واخلئ. اصلا دا د راډیولوژي د علم یوه ګټه ده چې موږ څنګه کولای شو چې موږ د ایکس رای د وړانګې څخه استفاده وکړو. کنه وړانګې خو په کیمیا کې مختلفې دي. موږ وایو چې موږ د الفا وړانګې او د ګاما وړانګې او د بیتا وړانګې لرو، خو موږ د ایکس وړانګې چې کومنګې خو ایکس رای موږ خیو، نو موږ څه وایو؟ موږ وایو چې د ایکس رای په وسیله باندې د بدن د داخلي جوړښت په اړه باندې مطالعه کیږي. د بدن په داخل کې یو هډوکی د مات دی، په لاس نه لمس کیږي او نه پې سړی پوهیږي. یا مثلا موږ وایو د کارپل یو هډوکی دی مات شوی دی، ډیر کوچني هډوکي دلته موجود دي د میتا کارپل په برخه کې. نو دلته وګورئ تاسې په سترګو خو دا زیان نه لیدل کیږي، منتها که چېرته موږ د دې ایکس رای واخلو نو موږ به وایو چې موږ هډوکی په دغه ځای کې کسر کړی دی، په دغه ځای کې یو ساده کسر کړی، په دغه ځای کې یو مغلق یو مرکب کسر کړی دی. نو بنا ان موږ وایو چې دا د راډیولوژي علم دی، چې د راډیولوژي د علم په وسیله باندې موږ کولای شو چې موږ د بدن داخلي ساختمان، خصوصا هډوکین ساختمان، حتی تر دې پورې یوازې دانه تاسې نن وګورئ چې د ایکس رای په وسیله باندې په کډنی یا په پښتورګو کې د سټون هغه اندازه هم معلومېدلی شي چې سټون یا تیګه څو ملي ده، څو ام ام ده، په کوم ځای کې ده، حتی دا په پیلویس کې ده د پښتورګي، که دا په حالت کې ده، او که دا مثلا په یورینری بلیډر کې ده، او حاضر قیاس که مثلا موږ وایو دا په کورتکس برخه کې ده، په کومه برخه کې موجوده ده. نو معمول دی نن د څه شي د راډیولوژي د علم په وسیله باندې، چون موږ وایو چې مختلف ایکس رای په مختلفو برخو کې استعمالیږي، خو ایکس رای یا د راډیولوژي د علم لاندې مطالعه کیږي. او راډیولوژي هغه علم ده چې د ایکس رای د علم په وسیله باندې د بدن داخلي جوړښتونه مطالعه کوي. دا هغه څه و چې دا د بیولوژي د علم تر چوکاټ لاندې لوستل کیږي. دا ډیر ستر ستر کتابونه دي، په دې کې ستر ستر علما او لیکلي کړي دي، او لا اوس هم د تکامل دور ته رسیدلي نه دي، کار روان دی. دا څومره خبرې چې موږ په دې علومو باندې وکړلې، دا خو د دوی یوازې تعریفونه دي، د دوی یوازې پیژندنه ده. که موږ ووایو چې د هایجن د علم لاندې څومره مطالعه به وي، که داسې د مایکولوژي، پروتوزوالوژي، بکټریالوژي، بایوکیمسټري، پالنټولوژي، جهان او د جهان علما نن په دې باندې کار کوي، حتی ستړي دي. نور د دې هغه آخري هدف ته ندي رسېدلي تر څو د دې هغه بنیادي اړخ مطالعه کړي او راوباسي. خو بیا هم لله الحمد یو څه اندازه علم د نړۍ سر ته راووتو، او انسانان په دې باندې وپوهېدل چې موږ څنګه کولای شو چې د بیولوژي د علم د چتر لاندې دغه مختلف برخې مطالعه کړو، مختلف علوم د هغې نه ولیکو، ستر ستر کتابونه ولیکو. الحمدلله الحمدلله نن د دنیا علما په دې باندې قادر شوي او قانع دي او قادر دي چې مختلف علوم یې ولیکل او د مختلفو علومو په برخه باندې کافي معلومات لاسته راوړل.